وای پکا دادی لا بلس پکا دری وزارتونو پا دری وارو مشرانو مانه حکر کرده چه قرانتین با وزاکیوی خوب دیگه مشرانو جرگه دیر کلک مخالفت کرده آمین افتیا وزارت بیده چه قرانتین دیلات کی دی لوړو د پرو وزارت وسره وکړه کړی دا د پوهنې وزارت وسره وکړه کړی دا چې مکتبونه او پانتونونه د رخصت شي خو مشرانو جرګه ورته وایي چې نه دوی ورته وایي چې هو ورته وایي چې نه دوی ورته وایي چې هو ورته وایي چې نه ما سره په همدغه موضوع باندې د عام روغتیا څخه یو ډاکټر څخه راغلی دی چې تاسو سره په دې اکړه اسنتوب په خپل مشکلات خپل هغه قرنتین چې وزه کړی دفاع به ترې وکړي او خواته د مشرانو جرګې نه هم یو څمڅې راغلې ده چې دوی به خپل هغه قانې دلیلونه ورته ووایي چې ولې دوی مخالفت کوي نو کرا شو تاسو ته د عامې روغتیا څخه چې راغلي یاستئ ولې تاسو دغه قرنتین په داسې وضعیت کې وضع کړ نه تا قا تا ته هم سلامونه او دې مېلمه ته هم سلامونه نه تا ته تاسو نه ګورئ چې دا څه حال روان ده په روغتونونو کې ځایونه نشته روزانه چې ګورې نو د اته سولونو ته زرو پورې مریضان راځي په روغتونونو کې ځایونه نشته څلوېښت پنځوس د ورځې مري به کې ته ما ته ګورې چې په هېرو چې راوته یم راتښتېدلی یم دې خواته وده مشرانو جرګې سمسۍ خو دوی خو م ډېر قانې دلیل لري که نه خو ستاسو زمونږ د ټولو هېوادوالو په خیر خبره کوي که نه نو ولې تاسو مخالفت کوئ نه په دې ملک کې د ولس نمایندګان نشته ده چې درې وزیران یې سره یو ځای شي په پسخانه کې خبره وکړي او به زمر جاري کړي چې قلنتین او پرانۍ او بسبدانۍ دا تاسو څه خبرې کوئ نو وده عامې روغتیا کلانکاره دغه وکیل صاحب چې دی که نه دغه د مشرانو جرګې څمڅۍ دا هم رښتیا وایي که نه د دوی د څه دپاره دي د دوی دنده څه ده چې تاسو په یو پسخانه غونه ځای کې کېنئ او په خپلو کې سره جوړ راځئ او بیا قرنتین وضع کوئ آخر دغه کار چې دی که نه دا پرېکړه په پارلمان کوي که نه ونه تا خا قربان شم ته ولې دونه نادان یې ته ولې په خبره نه پوهېږې موږ قانون نه جوړ کړی کوم اساسي قانون تاسو موږ نه خراب کړی چې موږ تاسو ته پرچی مخې کړي چې دا تاسو تغذیه کوي موږ خو پوهنتونونه او مکتبونه دغه شیانو ته رخصت ورکړې ده د خلکو د روغ صورت لپاره ډېره ښه خبره ده نو تاسو خو واورېدل که نه د دې کلانکار صاحب خبرې تاسو ولې داسې ځانونه نه بس مرچکیان جوړ کړي دي لکه غومبسې غوندې هر ځای کې بونګېږی چپشا چپشا نه تاکه چې اوس دې دا خوله به در ماته ومنه پوهنتونونه رخصتېږي په دې وطن کې او مکتبونه رخصتېږي او موږ د دې ولس نمایندګان یې موږ پرې خبر نه یو موږ خبر نه لرو ولې ګوره نتاقه زه به تاته یو خبره وکړم اوس صحیح ده اوس چې کوم شاګرد مریضېږي او نسخه به راځي تا ته او ته به یې وړي پارلمان ته چې هلته امضا کړي چې ته مریض یې دا ته مهم یعنې خبره دغه ورسېدله چې بس هغه د شاګرد د رخصتۍ هغه به هم دوی ټاپه کوي او دوی به یې وړي کمکله تا مغزو کې بوز دي که څه شی دي ته ولې ځان نه پوهېږې په څه شي دلته معامله شوې ده معامله شوې ده د دوی تر منځ کومه معامله څه رقمه معامله په څه شي معامله کړې ده وروسته په ډاګه که چې دوی هم پوه شي که نه نتاکه معامله دا شوې ده چې دوی اوس په میلیونهاو ډالر واخلي د کورونا په نوم باندې او دا د لوړو زده کړو اداره چې ده د لوړو زده کړو وزارت معرف او د ده پیسې هم واخلي او دا خپلو جبونو ته یې واچوي یعنې دوی به قلنتین شي بند به شي او هغه فن چې کوم ده کوم چې د خارج نه راځي هغه دوی په جبینو کې واچوي ولا کلانکاره بېشکه دي زه خو نه وم پوه چې دومره غټې غټې معاملې دي او د دې سپینې چپنې لاندې دي بس تورې بلاګانې دي دا څه خبرې دي والا داسې حساب ده که نه چې زمونږ دا نطاپ هم لږ داسې په اوضا باندې صحیح نه وي لږ به دې چک کړو ښه ولې ولې تا کې ټول فرق ده ښه اوس به زه تا ته پاکه پاکه وینا وکړم مهرباني کښېنه ما ته نه چې ټول ولوستی وم ولوستی کوم او اوس غوږ کېږه دا ورو چې اوس چغېږې لګیا ده که نه دا خلکو نه چغېږې چې شخصي مکتبونه دي شخصي پانتونونه دي چې ده ته راکړه ورکړه برابره شي سرهخبرې لپاره چغې ورکړي پیسې برابره شي هغه خلکو پرې پوه شه اوس په دې خلکو باندې یعنې دا هغوی ژبې ورغوړ کړی دی ژبې ورغوړ کړی دی داسې پ
دغه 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 دغ